علیکم. نن به زمونږ ویډیو وي په کب سرپ باندې، یعنی د کانسي ټوخي یا سینه خرابه شي، مرۍ خرابه شي، د هغې دپاره چې کوم ښه سرپ استعمالیږي، چې کوم ریزلټډ شربت وي، د هغې په باره کې در سره معلومات شیر کومه. ویډیو وګورئ، شارټ ویډیو د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. په هغې کې په اول نمبر باندې دی انوینټ یو شربت. دا آی تھنک د دې پرایس چې کوم دی تقریبا 300 نه اباو دی، ښه ریزلټډ شربت دی. په دویم نمبر باندې کوم دی پروسپان شربت دی، آیویلیف والا دی، ښه ریزلټډ شربت دی. د دې پرایس چې کوم دی 400 پورې دی. بیا سیرولین شو، کوسوم ای، هایلیکس یا دام آیویلیف والا دی، ښه ریزلټډ دی. هایډرالین، کورکس ډي، بروکسال، کوسوم ای، دې ټایپ دغه شربتونه چې دي، دا کوم چې ما تاسو ته شیر کړه، دا ښه ریزلټډ شربتونه دي. دا د ځان دپاره تاسو راغستی شئ او انشاءالله دې سره چې کوم ټوخی یا سینه خرابوي هغه ورسره سیټ کیږي. موږ په خپله باندې دلته استعمالوو، کسانو ته ورکوو، ښه ریزلټډ شربتونه دي. دې نه علاوه ملګري که څومره ویډیو ګوري نو هغه ویډیو مخکې شیر کړئ نورو ملګرو سره معلومات